سلامونه ماکام په خیر د شپک په جو پښتو خبري ټول کې تا خراغلاست په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سر ټکی د اقلیم بدلون زیانونو په برخه کې افغانستان سره د مرستې غوښتنه لکه څرنګه چې د اقلیمي بدلون اغیزې سیاسي سرحدونه نه پیژني حل لارې هم باید له سیاسي ملحوظاتو مستقلې وي او د افغانستان په څیر هغه هیوادونه له پامه ونه غورځول شي چې د اقلیم په بدلون کې هیڅ منفي ونډه نه ده لرلې د اوسني نظام په ساتنه او ملاتړ باندې د چارواکو ټینګار لکه څرنګه چې دا شل کاله و پنځه ویشت اوویشت کاله موږ تاسې پر یو فریقه سره روان شوي یو الله مو وحدت نصیب کړی دی الله دې مو په آینده کې مو وحدت یووالی نصیب کړي د قراردادي لومړنیو او نفتي توکو پر نه رارسېدو د ښاریانو نیوکه په ایران کې د لاریونونو تنظیم کوونکو ته د سزا غوښتنه او بلخ کې د دېرش کلن ځنډ وروسته د سیلو بیرته فعالېدل اوس هم پوره خبرونه افغانستان د اقلیمي بدلون د زیانونو پر وړاندې د درېدو او پېښېدونکو زیانونو د کچې کمولو لپاره د نړیوالې ټولنې پراختیایي مرستو ته اړتیا لري د بهرنیو چارو وزارت په مصر کې د اقلیم د بدلون په غونډه کې له ګډون کوونکو هیوادونو څخه غوښتي چې له سیاسي ملحوظاتو پرته دې له افغانستان سره چې د اقلیم د بدلون په برخه کې هیڅ ډول منفي ونډه نه لري خو د دغه بدلونونو له لارې له ویجاړونکو ګواښونو سره مخامخ دی مرسته وکړي دغه وزارت پر خبره افغانستان روان کال یوازې د اقلیم د بدلون د منفي اغیزو له امله دوه میلیارد ډالرو څخه ډېری زیان لیدلی دی افغانستان د هغو هیوادونو په قطار کې شپږم ځای لري چې د اقلیم د بدلون له امله زیانمن شوی دی د اقلیم د بدلون له ویجاړونکو څپو سره د افغانستان د مخامخ کېدو او له دې هیواد سره د مرستې لپاره د چټکو اقداماتو په اړه د ملګرو ملتونو د سرمنشي د ځانګړي استازي د مرستیال له وړاندوینې او خبرداري وروسته د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت هم په دې غونډه کې له ګډون کوونکو هیوادونو غوښتي چې د اقلیم د بدلون له امله د پېښېدونکو زیانونو د کچې په راټیټولو کې له افغانستان سره مرسته وکړي د بهرنیو چارو وزارت له نړیوالې ټولنې غوښتي چې له سیاسي ملحوظاتو پرته دې له افغانستان سره چې د اقلیمي بدلون په برخه کې کومه منفي ونډه نه لري بلکې د دغو بدلونونو له امله له ویجاړونکو ګواښونو سره مخامخ شوی مرسته وکړي د بهرنیو چارو وزارت وایي افغانستان په روان کال کې یوازې د اقلیم د بدلون د منفي اغیزو له امله له دوه میلیارد ډالرو زیات زیان لیدلی لکه څرنګه چې د اقلیمي بدلون اغیزې سیاسي سرحدونه نه پیژني حل لارې هم باید له سیاسي ملحوظاتو مستقلې وي او د افغانستان په څیر هغه هیوادونه له پامه ونه غورځول شي چې د اقلیم په بدلون کې هیڅ منفي ونډه نه ده لرلې مګر له ناوړې اغیزو سره یې لاس او ګریوان دي یوازې شش کال افغانستان ته د اقلیمي بدلون د منفي اغیزو له کبله له دوه میلیاردو ډالرو زیات زیان اوښتی دی د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي مرستیال پرون په یو بیان کې ویل افغانستان په نړۍ کې شپږم هیواد دی چې د اقلیمي بدلون له امله زیانمن شوی او افغانان د دغو بدلونونو له څپو سره مخامخ دي هغه له نړیوالې ټولنې غوښتل چې په افغانستان کې د اقلیمي بدلونونو له ویجاړونکو بدلونونو سره په ګډه مبارزه او بیړنۍ مرستې وکړي سناریوی خوشبینانه و بدبینانه را که ما ارزیابی کردیم و این نشان میده که ما اگر کدام اقدامی عملی در راستای رسیدگی به چالش های تغییر اقلیم صورت نگیره وضعیت وخیمتر خواهد شد و این میتونه که سکتورهای ما را شدیدن بیشتر آسیب پذیر سازد د ملګرو ملتونو عمومي منشي هم د نړۍ له هیوادونو غواړي چې پر بې وزله او اړمنو هیوادونو د اقلیم د بدلون د ناوړه اغیزو د کمولو لپاره بنسټیز ګامونه پورته کړي Every country must bring to the UN climate conference. په کار دا چې د نړۍ هیوادونه په راتلونکي برخلیک ټاکونکي لسیزه کې د اقلیم لپاره بنسټیز چټک او زړور ګامونه پورته کړي او له هغو هیوادونو سره مرسته وکړي چې د اقلیم بدلون کې منفي رول نه درلوده خو بیا هم ډېر زیانمنونکي دي دا یې وخت دی چې د اقلیم په نړیواله شخړه کې بریالي شو او یا به ماتې وخورو
لغزش زمین، رانش زمین، سیلاب‌ها، زلزله و خیلی از آثار دیگری که از حوادث طبیعی به وجود میام تهدیدی است برای افغانستان. از این جهت افغانستان حق داره که در جدول به اصطلاح حمایت کشورهای حمایت شونده قرار بگیره و بودجه در این زمینه، پولی در این زمینه و مساعدت و مساهله در این زمینه از سوی نهادهای بین‌المللی و کشورهای دیگر باشه. په افغانستان کې د تیرو څو کلونو وچکالۍ او بې مخینۍ ورښتونو او سیلابونو خلکو ته ډېر زیانونه اړولي دي. د خوړو نړیوال پروګرام اټکل کوي چې په دغه هېواد کې شاوخوا 19 میلیونه وګړي د خوړو له خوندیتوبه بې برخې دي او نږدې 6 میلیونه یې بیړنیو خوراکي مرستو ته اړتیا لري. د نړۍ له 130 څخه زیاتو مشرانو د کاپ 28 په نوم غونډه کې د ګډون لپاره د مصر شرم الشیخ ته تللي او شاوخوا 1500 کسان به په دې 2 اونیزه غونډه کې ګډون وکړي. د زابل ولایت په سیوري ولسوالۍ کې د اسلامي امارت د بنسټګر او پخواني مجاهد ملا محمد عمر مجاهد قبر د لوړپوړو دولتي چارواکو په حضور کې خلکو ته وښودل شو. په دغه مراسمه کې د رئیس الوزرا په خپلو خبرو پر مهال د اسلامي امارت د نظام پر ملاتړ او ساتنه باندې ټینګار وکړ او د اسلامي امارت له مسؤلینو څخه یې وغوښتل چې یووالی او پیوستون ته دې کار وکړي او دا دې نه هیروي. د کابینې ځینې نورو غړو هم په خپلو خبرو کې د اسلامي امارت د پخواني مشر ملا محمد عمر مجاهد اهدافو او ارمانونو په تعقیب باندې ټینګار وکړ. د حکومت لوړ پوړي چارواکي د اسلامي امارت د بنسټ ایښودونکي او پخواني مشر ملا محمد عمر مجاهد د قبر ښکاره کولو په موخه د زابل ولایت سیوري ولسوالۍ ته راغلي دي. په دې مراسمو کې رئیس الوزرا په هیواد کې د اسلامي نظام رامنځته کېدل د اسلامي امارت د پخواني مشر له مهمو موخو څخه وبلل او د اوسني نظام پر ساتنې یې ټینګار وکړ. ملا محمد حسن اخوند همداراز د اسلامي امارت له چارواکو وغوښتل چې خپل یووالی او پیوستون دې وساتي. ټولو مسؤلینو ته عام مجاهدینو ته که کشر دی که مشر دی دا مو ورته توصیه ده او هدایت مو دی دا مو ځینې غوښتنه ده لکه څنګه چې دا 6 کاله و 15 شپږ ویشت کاله موږ و تاسې پر یو طریقه سره روان شوي یو. الله مو وحدت نصیب کړی دی. الله دې مو په آینده کې وحدت یووالی نصیب کړي. پر دغه مشر باندې ولاړ شو. د ملي دفاع وزارت سرپرست او د ملا محمد عمر مجاهد مشر زوی هم چې په دې مراسمو کې ګډون کړی وایي کله چې پلار یې له کندهار زابل ته راغی نو د ژوند پاتې برخه یې په سیوري ولسوالۍ کې تېره کړه او له همدې ځایه به یې خپلې چارې سنبالولې. کله د کندهار څخه راووتی نو همدې ولسوالۍ د زابل ولایت سیوري ولسوالۍ ته راغلی. د دې ځای څخه تقریبا د 15 شپو دپاره بیا د شینکۍ ولسوالۍ ته تللی دی او بیرته دلته راګرځېدلی دی. نو بیا ته وفات تر وخته ټول عمر یې په همدې ولسوالۍ کې تیر کړی دی. د هغه چا په یاد کې راټول شوي یو چې په دې سپېره وطن کې تکې تنها پټ و خو اوامر یې په ټولو مجاهدینو باندې چې ورتلو به هغوی به عملي کول او په ټول افغانستان کې اطاعت کېده. اسلامي امارت د کابینې ځینو نورو غړو هم په خپلو خبرو کې د اسلامي امارت د پخواني مشر د موخه او ارمانونو په تعقیب ټینګار وکړ. چې د مرحوم ملا صاحب امر چې کوم دی دا په موږ باندې بیا واجب دی، بلکې موږ د دې حالاتو سره که هر څومره مشکلات وي نو خدای پاک بیوارونه یو راحت موږ ته راولي. موږ و تاسې ته او د ټول افغانستان علما او مجاهدینو او عامو مسلمانانو ته بلکې د ټولې دنیا او مسلمانانو ته دي الله دا توفیق ورکړي چې دا غلار تعقیب کړي. ملا محمد عمر مجاهد د اسلامي امارت بنسټ ایښودونکی او لومړنی مشر و چې د 1950 او 1980 کلونو ترمنځ دغه تحریک د لومړۍ دورې واکمنۍ پر مهال د اسلامي امارت د حکومت مشري ورپه غاړه وه. د اسلامي امارت د پخواني مشر د مړینې خبر په 2015 کال کې په رسنیو کې خپور شو، خو دا لومړی ځل دی چې د حکومت د چارواکو له خوا یې قبر ډګیزه کیږي. د افغانستان په چارو کې د قرغزستان د ولسمشر ځانګړي استازي کابل ته راتګ سره د اسلامي امارت له یو شمېر لوړپوړو چارواکو سره لیده کاته کړی دي او خبرې کړی دي. طلعت بیک مسقوف د رئیس الوزرا له دویم مرستیال عبدالسلام حنفي او د بهرنیو چارو وزارت له سیاسي مرستیال سره په کتنه کې ویلي هیواد یې غواړي افغانستان خلکو ته روغتیایي مرستې ورسوي او له نشه یي توکو سره په ګډه مبارزه کې هم ونډه واخلي.
عبدالسلام حنفی قرغزستانی پلاوی تا ویلی چی اسلامی امارات به هیچ ډلې ته اجازه ورنکړي چې د افغانستان خاوره د نورو هیوادونو پر ضد په ځانګړې توګه پر قرغزستان پر ضد باندې وکارول شي. د قرغزستان د ولسمشر ځانګړی استازی د یو پلاوي په مشرۍ کابل ته راغلی او د اسلامي امارات له بېلابېلو چارواکو سره یې لیدلی دي. طلعت بیک مصدقوف د رئیس الوزرا له ادارې مرستیال عبدالسلام حنفي سره په کتنه کې ویلي هیواد یې چمتو دی چې د افغانستان په بدخشان ولایت کې قرغزي ماشومانو او ښځو ته روغتیایي مرستې ورسوي. هغه همداراز د بهرنیو چارو وزارت له سیاسي مرستیال سره هم لیدلی او دواړو لورو د سیاسي او اقتصادي اړیکو پر لا ټینګښت ټینګار کړی. د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت سیاسي معین الحاج شیر محمد عباس تانگزی سره د قرغزستان د ولسمشر ځانګړي استازي ښاغلي طلعت بیگ او ورسره مل پلاوي وکتل. له مخدره توکو سره ګډه مبارزه بله موضوع ده چې د دواړو هیوادونو چارواکو ټینګار پرې کړی، ځکه د طلعت بیگ په خبره د افغانستان ګاونډي باید په دې برخه کې رښتینې همکاري وکړي او د افغانستان غږ واوري. خو کارپوهان د افغانستان او سیمې د ستونزو په حل کې د قرغزستان رول اغېزناک نه بولي. در مورد مواد مخدر بگویم یک راپور تازه ملل متحد چیز دیگری میگه که هنوز مهار نشده. در مورد امنیت بگویم همسایگان دیگر افغانستان شکایت های خود دارند درباره امنیت سرحدات. قرغزستان همسایه افغانستان نیست، دورتر است و درباره امنیت در شهرهای بزرگ بگویم که اخباری که میرسه که دزدی های موبایل و غیره دوباره شروع شده متاسفانه. یعنی در همه ای بخش ها اصلاحات بسیار زیادتر ضرورت است. شاوخوا یو کال کېږي چې اسلامي امارات واک ترلاسه کړی او په دې موده کې د سیمې او نړۍ له ډېرو هیوادونو سره لیدنې کتنې شوي دي، خو لا هم د اسلامي امارات د رسمیت پیژندلو ستونزه په خپل ځای پاتې ده. تر لنډې دمې وروسته خبرونو دوام. بیا هم ښه راغلاست. د هیواد یو شمېر اوسیدونکي وایي ژمی د رارسېدو په حال کې دی، خو لا هم د صنعت او سوداګرۍ وزارت قرارداد شوي نفتي او لومړني توکي مارکېټ ته نه دي رسېدلي. دوی د صنعت او سوداګرۍ له وزارت غوښتنه کوي چې د دې توکو د رارسولو بهیر ګړندی کړي څو مارکېټ کې د توکو د بیې د لوړېدو مخنیوی وشي. دا په داسې حال کې ده چې دغه وزارت د ژمي له رارسېدو وړاندې هیواد ته د اړینو توکو د رارسېدو ډاډ ورکړی و. د کابل ښار اوسیدونکي وایي ژمی ورځ تر بلې په رانږدې کېدو دی. دوی اندېښنه څرګندوي چې لا هم د صنعت او سوداګرۍ وزارت هغه نفتي او لومړني توکي د هیواد مارکیټونو ته نه دي رارسېدلي کوم چې له روسیې سره یې تړون شوی. دوی اندېښنه څرګندوي او زیاتوي که دا توکي مارکیټونو ته په خپل وخت ونه رسېږي ښایي په روان ژمي کې د دې توکو قیمتونه بیا لوړ شي. د نفتو پر رسېدلو سره به انشاءالله هغه په ارزانه وي او انشاءالله تولیداتو په اړخ کې او د مارکیټ ته د داخلي تولیداتو باره کې به انشاءالله دغه اړخونه به بهتر سي انشاءالله. دا به زر تر زره د افغانستان ولسونو ته ورسېږي، زر تر زره دلته راورسېږي، ځکه د یوې خوا ژمی روان دی او د بلې خوا اقتصادي وضعیت د خلکو خراب دی. که چېرته دغه شی راورسېږي نو په دې سره به د سون توکي، خوراکي مواد، همداسې نور ارزانه شي او د خلکو مشکلات به حل شي. د خصوصي سکتور غړي له روسیې نه د نفتي او لومړنیو توکو هیواد ته راوړل اړین بولي او زیاتوي چې که دا توکي له ژمي وړاندې مارکیټونو ته راشي نو ښایي قیمتونه لوړ نه شي. ولې بیا هم دا وي او که چېرته خدای نخواسته دا افغانستان ته رانه شي نو هم پخپله د وزارت صنعت او تجارت هغه بې اعتباري راځي د ملت په مقابل کې او خصوصا ملت به د بعضې مشکلاتو سره اخته شي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي د روان لړم میاشتې تر پایه به له روسیې څخه افغانستان ته د شوي تړون له مخې د تیلو، اوبلن ګازو او غنمو رالیږد پیل شي. د افغانستان د صنعت او سوداګرۍ وزارت د تیرې تلې میاشتې په اوومه ویلي و چې له روسیې سره یې د غنمو، اوبلن ګازو او تیلو د پیرلو هوکړه لاسلیک کړې ده. د دوی د معلوماتو له مخې د دغه هوکړې له مخې په یوه کال کې 2 میلیونه ټنه تیل، 1500 زره ټنه اوبلن ګاز او 2 میلیونه ټنه غنم له روسیې څخه افغانستان ته را ولېږدول شي.
فقط تعهدات ما می بود که ان شاء الله پیشتر از سردی زمستان ما کوشش میکنیم که ان شاء الله به امید خدا بعض محموله ها را برسانیم. د اقتصادی چارو کارپوهان هم د صنعت او سوداګری وزارت نه غوښتنه کوي چې د دې قرارداد په عملی کولو کې اقدام وکړي ترسو کورنیو مارکیټونو کې په ژمي کې د توکو د کمښت ستونزه رامنځته نشي. د دې په وخت سره واردول ډیر زیات مهم او ډیر مخکې چې دوی قرارداد وکړي دوی باید د ټول لوجستیکی مسایل هم په نظر کې نیولي وای. د دې هغه ټول شرایط چې د کوم وخت باندې باید دوی راوارد کړي وای د ټول په نظر کې نیولي وای. اما کچیر دا ځندنای شي او یا هم په وخت سره راوونه رسیږي په دې کې شک نشته چې قیمتونه بل لوړ شي. د کابل ښار اوسیدونکو له روسیې نه د قرارداد شوي لومړنۍ او نفتی توکو در اوړلو ترڅنګ د صنعت او سوداګرۍ وزارت نه غوښتنه کوي چې له مارکیټونو دقیق نظارت وکړي ترڅو د احتکار او انحصار مخنیوي هم وشي. په تخار ولایت کې لسکونه تاریخي د ځایونه د ویجاړېدو په حال کې دي، خو تر اوسه د ویجاړېدو د مخنیوي او بیارغونې ته هیڅ ډول پاملرنه نه ده شوې. د دې ولایت د اطلاعاتو او کلتور ریاست چارواکي وایي چې پردې سربیره د دغه ولایت لرغونې سیمې د ناقانونه کیندنو او غصب له ګواښ سره هم مخامخ دي. د چارواکو په وینا په دغه ولایت کې څه باندې شپېته لرغونې سیمې او تاریخي ځایونه شته. د تخار اوسیدونکي له حکومت غواړي چې د لرغونو آثارو او سیمو د ویجاړېدو او غصب مخنیوی وکړي. د تخار په رستاق ولسوالۍ کې د حضرت واقف جومات او زیارت او د چهل دختران په نوم سیمه د دغه ولایت د لسکونه لرغونو سیمو او آثارو یوه بېلګه ده چې د ویجاړېدو له ګواښ سره مخامخ ده. د تخار ولایت د اطلاعاتو او فرهنګ ریاست سرپرست وایي په تخار ولایت کې څه د پاسه شپېته تاریخي آبدې او لرغونې سیمې شته او د دغه ولایت په مرکز رستاق سربیره خواجه بهاالدین فرخار ورسج او اشکمش ولسوالیو کې یو شمېر د ویجاړېدو له ګواښ سره مخامخ دي. آبده های تاریخی سلطان محمود، حضرت واقف، چهل دختران در ولسوالی رستاق در حالت تخریب است و زیارت شیخ ولی الله و زیارت شاه مشرب در ولسوالی ورسج و اشکمش و زیارت خواجه بهاالدین اینا هم در حالت تخریب هستند. د رستاق ولسوالۍ اوسیدونکي د لرغونو آثارو ساتنې ته د تیرو او اوسني حکومت پر نه پاملرنې نیوکه کوي او وایي په داسې حال کې چې خلک د حضرت واقف جومات او زیارت لیدو ته هره ورځ راځي، خو د بیا رغونې په برخه کې هیڅ کار نه دی شوی. حضرت واقف صاحب یاد می شوه بیشتر از یا کمتر از هزار سال میگذرد از سنه و تاریخ ازی. اینجا در زمان حکومت های گذشته چندین بارها سروه شده، اما هیچ کس اقدام به درست کردن یزی نکردن. دغه ولایت یو شمیر فرهنگ پال هم د لرغونو آثار و آبدو له ناوړه حالت اندېښمن دي او له دولت څخه غواړي چې د تاریخي ځایونو د ساتنې لپاره د بیړنۍ اقدام وکړي. متاسفانه که در 20 سال پسین توجه چندانی که صورت نگرفت در بخش آبدهای تاریخی بوده. ما در شمال افغانستان مخصوصا در تخار شاهدی ده ها آبده تاریخی هستیم که حال در حال نابودی قرار داره و داره سقف او فرو می‌ریزه. تخار ولایت د سیلانیانو د راجذبولو لپاره ښکلي او طبیعي ځایونه لري او که څه هم د دغه ولایت د تاریخي آبداتو په برخه کې د بیا رغونې چارې په نشت حساب دي، خو خلک وایي که اړینه پاملرنه ورته وشي د عوایدو په غوره سرچینه به بدل شي. په هرات کې سږ کال د شلو حاصلات 50% کم شوي دي. کروندګر وایي چې د اوبو د کمښت له امله د تیرو کلونو په څیر ښه حاصلات نشي ترلاسه کولی. د هرات د کرنې او مالدارۍ خونه وایي د هریرود سیند ته څیرمه د یو شمېر ولسوالیو کې هر کال شاوخوا 6000 هکتاره شولې کرل کیږي، خو د وچکالۍ او د کافي اوبو د نشتوالي له امله یې د حاصلاتو کچه ډېره راټیټه شوې ده. له دې سره هممهاله د هرات د کرنې او مالدارۍ ریاست هم وایي چې سږ کال به بزګران شاوخوا 18000 ټونه شولې ترلاسه کړي، خو د تیر کال په پرتله حاصلات 30% بیا کم شوي دي. د هرات د کرنې او مالدارۍ خونه وایي سږ کال په دغه ولایت کې د شولو حاصلات 50% کم شوي دي. تیر کال پر شاوخوا 6000 هکتاره شولې کرل شوي وې او کروندګر وتوانېدل چې څه باندې 25000 ټنه حاصلات ترلاسه کړي، خو سږ کال د وچکالۍ او د کافي اوبو د نشتوالي له امله یې ونه شو کړای ښه حاصلات ترلاسه کړي. ما در سال گذشته حدودا 6000 هکتار تحت کشت شالی داشته که سنو ورایتی یعنی صدری و لیلافر و
رشتی داره که تقریبا 20 تا 25 هزار تون برداشت داشتیم. در هرات کرنې او مالداری ریاست منی چې سږ کال د شولو حاصلات کم شوي خو د تیرو کلونو په پرتله دا کچه 1.5 سلنه ده. د دې ریاست چارواکي وایي سږ کال به کروندګر څه باندې 3000 تنه شولې ترلاسه کړي. تولید شولې امسال ما بین 18 تا 20 هزار تونه. اگر ما مقایسه با سال گذشته کنیم بازم تولید ما حدود 30% کاهش داره. بیشترین کششالی که به صلاح امسال شده در ولسوالی انجیل و گذره. په تیرو کلونو کې چې اوبه ډیرې وې نو کروندګرو پر خپلو ځمکو ډیره برخه شولې کرلې، خو په دې وروستیو کلونو کې ډیری کروندګر د خپلو کښتونو د خړوبولو لپاره تر ځمکې لاندې اوبه کاروي. یو شمېر کروندګر په دې باور دي چې که وچکالي همداسې دوام وکړي نو په راتلونکو کلونو کې به ونشي کړای چې شولې وکړي. ما یک زمانی بودم از امی قریم و برنج می بردم به ایران، توفه می بردم به ایران، از امی قریم و به کابل برنج می بردم، به قندهار می بردم، ولی حال همیتو کموی شده که حتی خود ما مردم برنج خریجی می خریم. مشکلات ما مردم به او خلی ما داریم، حتی ما زمین ما پرسال نسمه ما شلی می شد، امسال ما به حساب اویده ما جیری به خود ما خدا شاید که تا جیری پینجا من هم بیشتر مبار نداشتن که او نبوده. اوس مهال ډیری هغه بزګران چې د شولو په کرنه بوختي د ژورو څاګانو له اوبو کار اخلي. دوی هیله مندي چې په سږني ژمي کې به د ورښت اندازه ښه وي، څو په دغه ولایت کې د شولو د کښت بهیر هم ورسره ښه شي. لنډ ماکس کو بیرته راګرځو. اقتصادي خبرونو ته هم ښه راغلاست. د بلخ دولتي سیلو تر 1.5 کلن ځنډ وروسته خپل فعالیت بیرته پیل کړ. د دې ولایت د سیلو د تصدۍ رئیس وایي د دغه سیلو د کار په پیلېدو سره به 50 کسانو ته د کار زمینه برابره شي او په نږدې راتلونکي کې به د ښځو په ګډون 400 نورو ته هم د کار زمینه برابره کړي. د مرکزي سیلو د تصدۍ رئیس وایي د کندهار او بغلان ولایتونو د سیلو د فعالولو هڅې هم روانې دي. د بلخ ولایت د ډوډۍ پخولو سیلو تر 1.5 کلن ځنډ وروسته خپل فعالیت بیا پیل کړ. د دې تصدۍ مسؤلین وایي چې د سیلو دغه برخه د یوه ماشین په مرسته فعاله شوې او په نږدې راتلونکي کې په پدې برخه کې د ډوډۍ پخولو 13 نور ماشینونه هم فعال شي. د دې اداره رئیس زیاتوي چې د دغه تصدۍ په بشپړ فعالېدو سره به د 500 ښځو په ګډون څه باندې 400 کسان ته د کار زمینه برابره شي. الحمدلله ای کی ما اینجا انتقال دادیم آوردیم یک شب و روز 2 تن آرد رای نان میکنم. دیگه می خواهیم که یک 8 تن دیگر هم انتقال بیتیم و قرارداد قلی اردو را ما مد نظر کردیم و قرارداد پانتونی خصوصی به او گپ زدیم. با قومندانی انشاءالله العزیز رفتنیستیم و به شپخانه ما میگیم که نان بیتیم. په همدې حال کې د مرکزی سیلو د تصدۍ رئیس چې د بلخ ولایت د سیلو د ډوډۍ پخولو څانګې پرانستې لپاره مزار شریف ښار ته راغلی، د کندهار او بغلان ولایتونو د سیلوګانې د فعالولو د هڅو خبره کوي. نصرت الله منصور وایي د هیواد په 50 ولایتونو کې د سیلوګانو په فعالېدو په زیات شمیر کسانو ته د کار زمینه برابره شي. موږ لله الحمد دا 4 ورځې مخکې موږ کندهار ته سفر کړی و. د کندهار سیلو بیخی اغم دغه سی پلج و، نو الحمدلله الته موږ کار روان کړی دی. یو 4 ورځې بعد موږ الته داشونه انتقال کړي دلته مې افتتاح کوو او د هرات سیلو خو الحمدلله هغه سرم قرار دادونه الته شته هغه هم فعاله کړې ده. قسم خانه خدا جور کنیم که فامرکه های خدا جور کنیم، کارخانه های خدا جور کنیم، هر چیزی که به ما شما ضرورت داره جور کنیم که ما شما در خارج ها در بیرون ها به هیچ چیز احتیاجت نداشته باشیم، دسترازی نداشته باشیم، خودکفا باشیم. د مزار شریف د سیلو کارګران چې له شاوخوا 14 کلونو وروسته یې کار بیرته پیل کړی خپل احساسات داسې بیانوي. امروز ما بسیار خوش هستیم که شرایط کار برای ما دوباره مهیا شد. بعد از 26 سال که فابریکه توقف بود دوباره چپنای سفید را به تن گرفتیم. آماده هستیم که بخیر کار فعالیت کنیم. ما مورد ذره خود از سیلوی خود قرارداد بکنه، از سیلوی بلخ که ما هم نان با کیفیت باشه عرضه میکنه و هم نان صحی و هم با قیمت ارزان. د بلخ د سیلو تصدی په 1922 کال کې د مزار شریف ښار په سویل کې د پخوانی شوروي اتحاد په همکارۍ جوړه شوه.
چې تر 1951 کال پورې د پوځي قطعاتو او ملکی برخه ډوډۍ برابروله، خو د حکومت د نه پاملرنې له امله دا څانګه له 25 کلونو راهیسې غیر فعاله پاتې شوې وه. د اسعارو به هوا حالات تر لاندې د می وروسته خبرونو دوام. دا هم خراب است. د کابل کندهار پر لویه لار او د زابل ولایت اړوند سیمه کې یو لوی پل چې د جګړو په دوران کې ویجاړ شوی جوړ او ګټه اخیستنې ته برابر شو. دا پل چې 25 متره اوږدوالی او 8 متره سور لري د ترکیې د وسو واویا د واویا ساختماني شرکت له لوري جوړ شوی دی. د ټولګټو چارو وزارت چارواکي وایي د لویو لارو رغول یې لومړیتوب کې دی. د کابل کندهار لویه لار چې دا مهال یې د رغونې کارونه په بیلابیلو برخو کې په بیړه پر مخ روان دي، چې په دې وروستیو کې د زابل ولایت مرکز کلات ښار ته څیرمه د بسکي پل چې 25 متره اوږدوالی او 8 متره سور لري د ترکیې هیواد اوه اویا ساختماني شرکت له لورې د دریو میاشتو په موده کې جوړ او ګټه اخیستنې ته وسپارل سو. د زابل سیمه ییز چارواکي د پل بیا رغول پر د لویه لار د مسافرو او باروړونکو موټرو لپاره لویه اسانتیا بولي. دا پل خو د ترکیې او هیواد اوه اویا ساختماني شرکت لخوا ډېر وختي پلان سوی و، تقریبا دوې میاشتې به په بر کې نیولې، نو دا د الحمدلله جوړ سو. دا ډېره لویه ستونزه حل سوه، له دې پله سره مخکې به دا غټ موټران واله موټران ډېر په تکلیف و. د ټولګټو چارو وزارت وایي د لویو لارو بیا رغول د دوی په لومړیتوبونو کې دي. د وزارت چارواکي وایي د کابل کندهار پر لویه لار لسګونه پلونه او سلګونه پلچکونه دي چې ویجاړ او بیا رغونې ته اړتیا لري، او د بسکي پل د ترکیې هیواد اوه اویا ساختماني شرکت له لوري د نمونې په توګه ورغول سو. له کندهار تر کابله په لسګونو پلونه او په سلګونو پلچکونه دي چې تخریب شوي دي، او ټولګټو وزارت د دې لپاره پلان نیولی و. د هغه پلان په اساس باندې اوه اویا ساختماني شرکت د نمونې او د ډالۍ په ډول همدغه زابل کې د بسکي پل جوړ. د ترکیې اوه اویا ساختماني شرکت مسؤلین وایي دا پل یې د افغانانو لپاره د یوې ډالۍ په توګه رغولی، او د دوی اړوند شرکت حاضر دی چې په افغانستان کې نور دا ډول پلونه هم ورغوي. موږ دغه پل چې تقریبا 2.5 میاشتې به یې دوام کړی وي جوړ کړ. دغه پلونو ګاډرونه موږ په کابل کې یوه فابریکه جوړه کړې ده. د پل سازۍ هغه ځای کې مو جوړ کړي دي او دلته مو راوړل، نو موږ د افغانستان ټولو پلونو ته طالب یو چې جوړ یې کړو. د یادونې وړ ده چې دا مهال د کابل کندهار لویې لارې د ویجاړۍ له امله لوی مسافر وړونکي موټر لږ تر لږه 10 ساعته مزل کوي تر څو مسافرین تر خپلې موخې ورسوي، خو که دا لار بېرته ورغول سي نو مسافرین کولی سي په لنډه موده کې خپل منزل ته ورسیږي. خبرونه همدومره، ولملتیا مو نړۍ مننه.